د ملي حماسي یو لوی شاعر ارواښاد مطیع الله تراب روح ته یو نظر وړاندې کومه چې بیدار سړیه وده وینو د تاریخ سړیه بیدار سړیه وده وینو د تاریخ سړیه دومره زر لاړلې بغیر له څه توصیف سړیه نو ته خو زړور وې شملور وې خولور سړی وې ته اخري اسره زمونږ د باور سړی وې ته خو زړور وې شملور وې خولور سړی وې ته اخري اسره زمونږ د باور سړی وې نو د شهیدانو د سپېڅلي روح سندره وې ته په دې تیارو کې د رڼا پاتې خبره وې ته د شهیدانو د سپېڅلي روح سندره وې ته په دې تیارو کې د رڼا پاتې خبره وې ته نو ستا په سترګو کې د وران وطن تصویر پاتې شو هغه چې تا لیدلی خوب و بې تعبیر پاتې شو نو ستا په سترګو کې د وران وطن تصویر پاتې شو هغه چې تا لیدلی خوب و بې تعبیر پاتې شو ته خو زمونږ د مېړانې اخري غږ وې شاید چې ته د انقلاب هغه وروستی غږ وې ته خو زمونږ د مېړانې اخري غږ وې شاید چې ته د انقلاب هغه وروستی غږ وې نو هغه لمبه وې چې د زړونو د پاسون لمبه وي هغه لمبه چې د یووالي او د یون لمبه وي نو ستا له سپېڅلي غږه غرونه د غرور پورته شو له موږ زلمیو چې آهونه د شعور پورته شو ستا له سپېڅلي غږه غرونه د شعور پورته شو له موږ زلمیو چې آهونه د شعور پورته شو نو ستا کلمه ستا د الف ټکي کې اور پروت دی د پښتانه تاریخ په څومره ډېر سمسور پروت دی نو ستا له خیالونو راټوکېږي د افغان وینه ستا په رګونو کې پرته د میرویس خان وینه ستا له رګونو ستا له خیالونو راټوکېږي د افغان وینه ستا په رګونو کې پرته د میرویس خان وینه نو ستا غږ د لویو غرونو سوری د صحرا نارې ستا غږ د هر شهید د هر زلمي زما نارې ستا غږ د هر شهید د هر زلمي زما نارې نو ای د قلم خاونده ستا الوداع څه معنا وه د پښتو ژبې سره دومره وفا څه معنا وه ترابه ستا د وصیت لاسلیک ته ژاړم اوس په تراړو تراړو شونډو دا دی نورې تراړم اوس ترابه ستا د وصیت لاسلیک ته ژاړم اوس په تراړو تراړو شونډو دا دی نورې تراړم اوس زه به ورځم وروستی دیدن ته د تراب د سترګو زه به کومه یو دیدار د نوي باب د سترګو نو د جنازې کټ چې د یو سمه په خپلو اوږو د ملکنډ د صوابۍ او د مردان لوري ته چې د اټک په پول د ستا نظم ټپه ټپه کم بیا یې راکوز کړم په قلار د خوشحال خان لوري ته په اشنغر کې دې تابوت ته اوښکې وڅڅوم د پېښور سپېره کوڅو که رحم وپېژنده نو ستا د صدۍ یاران به څومره غرونیولې ناست وي او بیا د بنو مازدیګر هم په سلګو ککړ دی نو تا ته دا واړه تیره تا ته ګرد خیبر پړ دی او بیا د بنو مازدیګر هم په سلګو ککړ دی نو تا ته دا واړه تیره تا ته ګرد خیبر پړ دی نو څومره بې وخته ارمانجن په زړه سوری لاړې څومره بې وخته ارمانجن په زړه سوری لاړې د پښتنو له غمه څه زرې زرې لاړې د پښتنو له غمه څه زرې زرې لاړې